السلام علیکم دوستانو د مستر افغان چینل ته شرا خلاص دوستانو د نن درس دی کین یعنی کولی شي. It is a modal auxiliary verb used for different function. It is a modal auxiliary verb used for different functions. دا یو مودل معاون فعل دی چې د مختلفو دندو لپاره کارول کیږي. ability وړتیا لپاره دوستانو د کین تورې کارولی سو مونږ. ability یعنی وړتیا. کین کولی شي. is used for physical and mental ability of someone. د یو چا د فزیکي او رواني وړتیا لپاره کارول کیږي د کین تورې. he can speak english هغه په انګلیسي خبرې کولی شي. he can speak english هغه په انګلیسي خبرې کولی شي. په دې ځکه چې دوستانو فزیکی یعنی د بدني وړتیا لپاره د کین تورې کارول کیږي ځکه چې هغه په ژبه یا په خلو خبرې کوي. نو په دې وجه سره دوستانو د کین تورې مونږه د ability یا د وړتیا لپاره کارو. د یو چا physical and mental ability of someone د یو چا د فزیکي او رواني وړتیا لپاره کارول کیږي لکه he can speak english هغه په انګلیسي خبرې کولی شي. he can speak english هغه په انګلیسي خبرې کولی شي. نو په دې ځکه دوستانو دا د کین تورې مونږه د وړتیا لپاره هغه د هغې وړتیا لپاره چې فزیکل وړتیا یعنی بدني وړتیا لپاره کارول کیږي. i can walk زه تګ کولی شم دا هم دوستانه فزیکل یا فزیکی وړتیا لپاره کارول کیږي د کین تورې. i can walk زه تګ کولی شم. افغانستان can win the match افغانستان can win the match دا هم دوستانه یو وړتیا ده افغانستان کولی شي لوبه وګټي یعنی په دې کې دا وړتیا افغانستان لري چې دا لوبه وګټي. نو په دې کې هم دوستانو مونږ د وړتیا لپاره یې کاروو. افغانستان کین وین د میچ افغانستان کولی شي لوبه وګټي. نو په دې ځای کې دوستانو مونږ د وړتیا لپاره د کین تورې کاروو. هی کین رایټ انګلیش هغه کولی شي انګلیسي ولیکي. نو په دې ځای کې هم دوستانو مونږ د مینټل یعنی دماغي وړتیا لپاره یې هم کاروو. he can write english هغه کولی شي انګلیسي ولیکي. authority واک یا اختیار. authority واک یا اختیار. can کولی شي. is used for the authority of someone د یو چا د واک لپاره کارول کیږي. police can arrest the criminals یعنی په دې ځای کې دوستانو پولیس کولی شي مجرمین ونیسي یعنی د واک د اختیار لپاره نه پولیس سره دا واک شته چې مجرمین ونیسي. نو په دې ځای کې مونږ هم کین مونږ د دې لپاره کارو د اتاروټي یا د واک یا اختیار لپاره یعنی له پولیس سره دا اختیار شته دا واک لري چې د مجرمین ونیسي. پولیس کین اریسټ د کرایمنلز پولیس کولی شي مجرمین ونیسي. president can dissolve the national assembly ولسمشر کولی شي ملي شورا منحل کړي. نو president یا ولسمشر دا واک یا اختیار لري چې ملي شورا منحل کړي. permission اجازه لپاره هم دوستانو مونږ د کین تورې کارولی سو. permission اجازه. کین یعنی کولی شي. used for permission د اجازه لپاره هم دوستانو کارول کیږي. can i come in آیا زه کولی شم دننه شم. can i come in آیا زه کولی شم دننه شم. you can come in ته کولی شې دننه راشې. you can come in یعنی you can i come in په دې کې دوستانو مونږ له یو چا څخه اجازه وغوښته آیا زه دننه د مکتب ته د سیم ته درتللی شم یا د کور ته درتللی شم. نو بیا په دې ځای کې دوستانو مونږ د کین تورې د پرمیژن د اجازې لپاره هم کاروو
Can I come in? آیا زه کولی شم دننه درشم؟ Can I come in? آیا زه کولی شم دننه شم؟ You can come in. تو کولی شی دننه راشی. Can I go out? Can I go out? آیا زه کولی شم بهر لاړ شم؟ دا هم یو اجازه ده، پرمیشن ده. نو د کین تر موږ په دې ده کې د اجازه لپاره هم کارو. Can I come in؟ د یو چا څخه موږ اجازه غواړو چې آیا زه کولی شم بهر لاړ شم. نو هغه به موږ ته وایي یا یو یا یا یس یا نو. نو په دې ځای کې راته وایي You can go out. ته کولی شې بهر لاړ شې. نو موږ اجازه ترلاسه کړه. Can I attend my call؟ آیا زه کولی شم زما تلیفون کې ګډون وکړم؟ یعنې په ساده پښتو کې موږ ورته وایي آیا زه کولی شم چې زما په تلیفون کې خبرې وکړم؟ Can I attend my call؟ Yeah, you can attend your call. ته کولی شې خپل تلیفون کې ګډون وکړې. possibility احتمال یا امکان لپاره هم دوستانو د کین تورې موږ استعمالوو یا کارو. possibility احتمال یا امکان. can کولی شې is used for possibility of someone. د یو چا د احتمال لپاره کارول کیږي. it can rain today. نن باران کېدی شي. دوستانو دا هم یو احتمال ده، یو امکان شته چې نن باران وسی. یعنی it can rain today. نن باران کېدی شي. دا هم یو احتمال ده، یو possibility ده، امکان شته. he can die one day. هغه یو ورځ مړ کېدی شي. دا هم دوستانو یو امکان ده، یو احتمال لري. he can die one day. هغه یو ورځ مړ کېدی شي. نو په دې ځای کې هم موږ د possibility یا د احتمال لپاره د کین تورې کاروو. he can come now. هغه کولی شي اوس راشي. he can come now. هغه کولی شي اوس راشي. یعنې احتمال شته، امکان شته چې هغه اوس راشي. نو بیا په دې کې موږ د کین تورې د احتمال لپاره یا د امکان لپاره یا په انګلیسي کې د possibility لپاره موږ کاروو. he can come now. یعنی احتمال شته هغه کولی شي اوس راشي. معلومه یې نه ده. نو په دې ځای کې موږ د possibility لپاره هم دوستانو موږ د کین تورې کاروو. دوستانو دا و د نن ورځو درس. الله دې وکړي ستاسو د خوشګوړو ګرځېدلی وي. چینل د سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ.